السلام علیکم ګران شاګردان ولادیو چې روغ جوړ بیاست. راځو د نن سبق ته. د نن سبق چې دی هغه بیا هم انګلیش سپیکینګ پریکټس سنټنسز. د انګریزي سپیکینګ دپاره د پریکټس جملې دي چې په دې باندې موږ پریکټس وکړو، چې د سپیکینګ دپاره پریکټس وکړو بیا سپیکینګ زده کړو. دا داسې جملې دي چې په څلورو ساعتو کې ډېرې زیاتې استعمالیږي. یوه غټه ستونزه چې زموږ شاګردان لري هغه دا دی چې سنټر یې ویلي، سکول یې ویلي، لیولان یې ویلي، کورسونه یې ویلي، د هغه باوجود د سپیکینګ نشي کولی. نو د سپیکینګ دپاره که غواړئ چې سپیکینګ زده کړئ، دغه جملې ستاسو دپاره ډېرې لازمي دي. راځئ دا جملې در پایه سره وګورئ. ښه ډېرې جملې دي، تقریبا 20 دانې یا 30 دانې جملې مې درته راوړي دي، ډېرې زیاتې مهمې دي. را سره وایاستئ په زوره چې ژبه مو پر باب ده. My left eye is twitching. My left eye is twitching. زما چپه سترګه رپېږي. Why are you after me? Why are you after me? ته ولې په ما پسې یې؟ I want to embrace you. I want to embrace you. زه غواړم ستا سره د غاړې روغبړ وکړم، غاړه سره میلاو کړم. embrace قبلول ته وایي، دلته غاړه میلاول ته وایي. Life teaches us a lot. Life teaches us a lot. ژوند موږ ته ډېر څه را زده کوي. ژوند موږ ته ډېر څه راښیي. It might be rumor. It might be rumor. دا کیدای شي اوازه وي، افواه وي. RUMOUR امریکایي دی، OR برطانوي دغه دی ورډز دی، سپیلینګ یې دی. Have a little food with me. Have a little food with me. زما سره لږ ډوډۍ وخورئ. څه ډوډۍ؟ Someone is calling you outside. Someone is calling you outside. د باندې دې څوک غواړي، یو څوک چې د باندې بولي غواړي. It is all my fault. It is all my fault. دا ټول زما قصور دی. It is the twist of fate. It is the twist of fate. دا د قسمت چکر دی. twist پیچلو ته وایي چې د بوتل سر پوښ ور وپیچې، هغه سره وڅرخي، دې ته وایي. او he came to me for money. He came to me for money. هغه ماته د پیسو لپاره راغلی و. هغه ماته پیسو لپاره راغلی و. I am watering the plants. I am watering the plants. زه بوټو ته اوبه ورکوم. واټر نام نوم دی، اوبه، او دلته ورب هم دی، معنا اوبه ورکول. None of these pins work. None of these pins work. په دې کلمانو کې یو لا کار نه کوي. He intends to cheat you. He intends to cheat you. هغه اراده لري چې تا ته دوکه درکړي. intends دا ایس دلته څنګه ورسره راځي؟ دا د پریزنټ انډیفینټ ټینس مطابق که تاسو ګریمر ویلی، د ساده جملو کې د واحد پیله سره د ور په اخره کې SES اضافه کیږي. Where has everyone gone? Where has everyone gone? دا ټول چیرې تللي دي؟ ګرده چیرې تللي دي؟ I have done all I could. I have done all I could. هر څه چې ما کولی سول هغه ما وکړه. څه چې زما په وس پره ما کولی سوه هغه ما وکړل. He is threatening me now. He is threatening me now. هغه اوس ما ته دمکې راکوي. هغه اوس ما ګواښي. Who were you talking of? Who were you talking of? تا له چا خبره کوله؟ یعنې د چا په باره کې دې خبره کول؟ Tell me I am on my way. Tell me I am on my way. راته ووایه زه پر لاره یم. He hit me intentionally. He hit me intentionally. ده زه په قصده ووهلم. په موټر پیشه باندې په لرګي څوک وهل. intention اراده ته وایي. intentionally ارادتاً، قصداً. This occurs to everyone. This occurs to everyone. دا در چا سره پیښیږي؟ دا کیسه در چا سره کیږي؟ څوک چاته د تسلۍ دپاره دا جمله استعمالوي.
Let's come to the point. Let's come to the point. راځه اصلي خبرې ته راسو، اصلي پوینټ ته راسو، اصلي ټیک ته. They were my classmates. They were my classmates. هغوی زما کلاس فیلو وله. You seem to be upset. You seem to be upset. ته غمجن ښکارې. ته ناراضه خفه ښکارې. Naeem always seems happy. Naeem always seems happy. Naeem همیشه خوشحاله ښکاري. تل خوشحاله ښکاري. نو ګرانو شاګردانو دا و زموږ د نن سبق د انګریزي انګلیش سپیکینګ پریکټس سنټنسز. دا دومره مهمې جملې دي چې ستاسو په روزمره ژوند کې د بیخي ډېر استعمال کېږي. که مو سبق خوښ شوی وي ویډیو لایک کړئ، په کمنټ کې خپله رایه ولیکئ چې څنګه سبق و، خوښ مو شو که نه، مهم و که نه. الله حافظ.